پیمان فیلم، مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه ساز برنامه های اجتماعی. سمعون للكذب اکالون للسحط فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. سماعون دي غوك إخودون كدي للكذب دروغتا خلق دروغوي دي آوري أكالون للسحط او خډیر خړون کې دی لیس سوخت دې رشوت او د حرام فنجا او کا کتا تراشی فحکم فیصله او کبینهم د دې ترمنز او اعرض عنهم او یات اعراض او کا فیصله مکوا. يهوديان چې په مدینه منوره کې دا د اسلامي حکومت زیر دست خلق نو بلکې د دې اسلامي حکومت سره معاهده و، یعنی اسلامی عدالت او د اسلامی قضا د دایره کار لاندې دی نو. خو کله کله به دې فیصلې نبی صلی الله علیه وسلم ته راوړلې، او اکثر به هغه فیصلې راوړي چې دی به خپل فقه کې په هغه باندې فیصله د سه وجوهات العمل نشو کوي، نو بیا به هغه فیصله نبی صلی الله علیه وسلم ته راوړه. نو الله پیغمبر علیه السلام ته فرمایي فإن جاءوك کتا تراغلل فاحكم فیصلہ وکا بینهم د دې ترمنز او اعرض عنهم یا تعراض وکا. استاخو خدای چې فیصله کوي کنه کې، ځکه چې د اسلامی حکومت شهروند او سټیزن نه دی چې اسلامی عدالتونو باندې دا لازم وګرځي چې د اغه دوسی دی واخلی وادي وری او اغه برکه د فیصله وکړي. معاهدینو و ان تعرض عنهم کته د دوی نه اعراض وکي فلن یضروک شیئا، نو ای ضرر بدر اون شیر سوے ای ضرر بدر اون شیر سوے. و ان حکمتا او کته فیصله کوي فحکم فیصله وک بینهم د دې ترمنز بالقسط په انصاف کا فیصله کوي، نو بیا د انصاف فیصله وکا. ان الله یحب المقسطین بشک الله خوخی المقسطین انصاف کون کی. اوس الله رب العالمین فرمایي ته پوهېږي چې دا تاولې دی فیصله راوړي، تاولې دی تحکیم تا باندې کوي. دی اصل کې تورات خپل وسره دی، اصل کې دا دې د پاره تا تندرا دي چې ته پیغمبرې او ته صحیح فیصله به وکې او ستا فیصله منل دی ضروري ګڼي. نه، د دې شاته بد اغراض. مثلا خیبر کې زنا شوی و، کومه زنا چې شوې وه هغه معتبر خلکو کړې وه. تورات حکم زنا باره کې د قرآن په شان دا و چې رجم چې واده شوي، د دې فقیانو او عالمانو هلته رجم جاری کوي نشو. نو ویل دې چې نبی صلی الله علیه وسلم ته نو که کیدای شي کومه بله فیصله ورسره د ده په شریعت کې نو هغه به وکړي، نو موږ به د خپلې سختې فیصلې نه خلاص شو. هغه چې راغلو نبی صلی الله علیه وسلم ته، نو نبی صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه، نو هغه ویلې دا دواړه رجم. نو ورته ویلې چې محمد رجم تورات کې نشته، اسې د موږ باندې ناپس. نو ورته نبی صلی الله علیه وسلم ویل چې شته، خو د دې اختلاف شو چې شته او که نشته. ابن سوریا ناستو یهودي عالمو، نبی علیہ السلام ولی تا ته پاغه الله قسم در کوم چې بنی اسرائیل د فرعون نخلاص کړو د بحر د غرقېدو نه اخلاص کړو، او کوی تور کې موسی ته تورات ورکو چې تورات کې رجم نشته، هغه غلی و خبرې نه کولې. نو وی ویل اے محمده، ما به رښتیا خبره نه وی کړې، خو تا ما ته ډېر کلک قسمونه راکړل او په تورات کې رجم او، خو موږ ځکه رجم نه کوو چې غریبو خلکو به زنا کوله هغه به رجم کېدل، چې معتبرو او مالدارو خلکو به زنا وکړه نو بیا به نه رجم کوو.
اسانه غونې سزا به ورکوله. نو زمونږ په عوامو کې د علماو خلاف بغاوت غونې پیدا شو چې هماغه جرم باندې هغه ته یو رقم سزا ورکوي او دې بل ته بل رقم سزا ورکوي. نو بیا زمونږ علماو مشوره وکړه چې چا زنا وکړه مخ به تور کو، چپه به په خرس پور کو او کلی کې به ګرځو. نو دا مسئله آسانه کړه چې غریب باندې نافذ شي او مالدار باندې نافذ شي. نو نبی علیہ السلام حق سرګن شو او د خپل ومنله چې رجم شته دی. نو په دې وجه باندې بیا نبی علیہ السلام په هغه باندې د رجم حکم وکړ. نو اوس الله ورته وایي وکيف يحكمونک وکيف يحكمونک، او څنګه دیتا حاکم ګرځي په خپل قضایاو کې. وعندهم التورات، او دوی سره تورات دی، فيها حكم الله، په هغه تورات کې د الله حکم لیکل شوی دی. استثناء کتاب کې د تورات دویشتم دریشتم او سلیریشتم باب کې پر رجم باندې باست تورات کې رجم شته، د الله حکم شته. ثم يتولون، بیا دې اعراض کوي او ډډه کوي. من بعد ذلك، پس د دینا، یعنی پس د دینا چې دا خبره دی ته معلومه ده چې تورات کې رجم لیکل شوی دی. وما اولئک بالمؤمنین، او دی ندی مؤمنان، دی مؤمنان ندی، دی صحیح فیصلې پسې نه ګرځي، دی آسانه پسې ګرځي. ان انزلنا التورات، یقینا موږ نازل کړی او تورات، فیها هدى و نور، باغې کې لارښوونه او رڼا وه، هدایتو. یحکم، فیصلې کوي بها په دې تورات باندې النبیون، پیغمبران، الذین هغه پیغمبران، اسلمو، چې الله ته غاړه خوا مسلمانو. نو پیغمبران خو ټول مسلمانی، دا ولې وایي چې الذین اسلمو، هغه پیغمبران چې اسلام یې راوړی وو، دا صفت کاشفه دی ته وایي. دې سره د هغې مدح کوي، هغه پیغمبران چې الله ته گردن ټیټ کړی وو، الله ته غاړه ټیټ کړې وه. دا فیصلې به چاته کولې؟ پیغمبرانو. للذین، هغه کسانو ته به کولې هادو چې یهودیان دي. والربانیون، دا ربانیون چې دی، دا عطف دی په النبیون باندې. یحکم بها النبیون، یحکم بها الربانیون، او فیصلې به پکې کولې ربانیون، خدای پرستانو. ربانیون نه مراد عام دی یهود علما دي. والاحبار، او دی یهود فقها او غټو غټو ملایانو په فیصلې کولې. ولې پې کولې؟ بما استحفظوا من کتاب الله، د دې وجنا چې دی نگران مقرر شویو، حافظان مقرر شویو، مراقبین مقرر شویو، من کتاب الله، د الله د کتاب. ځکه دی ته دا مسئولیت ورکول شوی او د پیغمبران نه پس چې تاسو به د الله د کتاب نگران، محافظ او مراقب یی، او د نگرانی او د محافظت او د مراقبت غوښتنې دا دي چې د کتاب الله الفاظ هم وساتلی شي، معنی هم صحیح وساتلی شي او تطبیق هم صحیح شي. نو دوی محافظ ګرځولی شي د کتاب الله. وکانو علیه شهدا، او دوی و په دې کتاب الله باندې شهدا، گواهان. شهدا نه معنا نگرانانو پی، رقبا. شهدا معنا دا چې دی کتاب الله نگرانی کوله، همدې خلکو ته تدریس کو، همدې خلکو ته ویلې، همدې په خلک پویول، دی په شهدا او نوم دی په فیصلې کولې. فلا تخشوا الناس، نو مې یریږي د خلکو نه، اے د یهودو عالمانو، اے یهودیانو، وخشون، معنا ویریږي، فیصلې غلطې مه کوئ، د رجم حکم په تنفیذ کې سستی مه کوئ. ولا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا، او مه غوره کوئ، ترجم ورکوئ زما د آیاتونو په مقابل کې ثمنا قلیلا، قیمت لږ د دنیا ته. دوی به رشوتونه اخیستل، واسطې به منلې د دنیایي ګټو دپاره، لکه زمونږ اوسني مسلمانو قاضیانو غوندې فیصلې به غلطې کولې. الله وی دا کار مه کوئ، د کتاب الله په مقابل کې، د کتاب الله د فیصلې په مقابل کې ثمن قلیل مه اخلئ. که انګریز او کافر قاضی رشوت هم واخلي، خو یو دنیایي قانون دی، په هغه باندې فیصله کوي. یو مسلمان قاضی چې کتاب الله باندې فیصلې دپاره کینول شوی، سنت رسول باندې فیصلې دپاره کینول شوی، هغه چې رشوت اخلي نو څه؟ په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو؟ تر دې پورې د بعضو صحابو او فقهاو دا اقوال دي چې په قضا کې رشوت کفر دی.
په نور معاملاتو کې رشوت کفر نه دی، خو په فیصله کې رشوت چې دی کفر دی. داسې متشدد اقوال هم د فقهاو په دې مسله کې شته، ځکه چې قاضي د کتاب الله د نفاذ دپاره کینول شوی، د سنت رسول د نفاذ او د شریعت د نفاذ دپاره کینول شوی. غاخ غاخ په مقابل کې چې چا د چا نه غاخ وستا هغه نه به غاخ وستل کېږي. ول جروح قصاص، او زخمونه چې دي قصاص دي، برابر برابر دي. چې چا چا کې څونه زخم وکړو هموغ نه زخم به پکې کېږي، خو چې دا ممکن وي. که ممکن نه وي، هغه تا کې یو ځای کې زخم وکړو ته الله وساتلې بچ شوې. خو طبیبان وو یاره که دې ځای کې چا کې زخم وشي نو غالب امکان داری چې دا پاتې کېږي نه، نو چې ممکن نه وي بیا هلته به نه کېږي، بیا به جریمه او نور شیان ایښودل کېږي. خو چې ممکن وي او زخم کېدای شي او سړی پرې مړ کېږي نه، تا کې څونه زخم کړی هموغ نه زخم به پکې قاضي وکړي. والجروح، او زخمونه قصاص، برابر دي. هموغ نه زخم به پکې کېږي، او که د مرګ خطر وي بیا به پکې قاضي فیصله وکړي، هغه باندې پیسې کېدي یا پیسې به تا ته درکړي. فمن تصدق به، چا چې تصدق وکړو به په دې باندې، یعنی یو سړی د هغه سترګه ویستې ده، غاښ یې ویستې دی، غوږې پرې کړی دی یا بل شی کړی دی، ده ویلې چې خیر دی تا ظلم وکړو زه دا جزا تا ته معاف کوم. فهو کفاره له، نو دا به دته د ده د ګناهونو کفاره شي، الله به دته اجر ورکړي. ښه خبره ده چې خپل مسلمان ورور یې معاف کړه، خو که نه معاف کوي نو قاضي به ورسره هغه عمل کوي چې کوم عمل ده سره شوی. ومن لم يحكم، او څوک چې فیصله نه کوي، بما انزل الله، د الله په نازل شوی کتاب، فاولئک، نو دغه خلق، هم الظالمون، دا ظالمان دي. وقفینا، او موږ پرله پسې راولېږل، سټ په سټ هم راولېږل، شا په شام راولېږل، على آثارهم، د دې پیغمبرانو په آثارو باندې، د دې په دی پسې، مطلب بعیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم، مصدقا لما بین یدیه من التورات، په داسې حال کې چې د تصدیق کوو د هغه کتاب چې د ده نه مخکې و چې تورات دی. لما، د هغه کتاب، بین یدیه، چې د ده د دواړو لاسونو په منځ کې و. دې نه لغوي معنا مراد نه ده، چې یو شی ستا د دواړو لاسونو په منځ کې نو تا نه مخکې. لما بین یدیه، لما دا هغه کتاب، بین یدیه، چې د ده نه مخکې و، من التورات، چې هغه تورات و د هغه تصدیق کوو. واتیناه الانجیل، او موږ ورکړی و عیسی علیه السلام ته انجیل، فیه هدن، په دې کې لارښوونه و، نور او رڼا، و مصدقا لما بین یدیه من التورات، په داسې حال کې چې دا انجیل تصدیق کوو د هغه کتاب چې د ده نه مخکې و د تورات نه. ګوره، وی انجیل تصدیق کوو د هغه کتاب چې د انجیل د دواړو لاسونو په منځ کې و. نو د انجیل لاسونه شته، د انجیل کتاب دی، که نو دې مطلب دا دی چې دنه مخکې چې و، د دنه مخکې چې و کوم کتاب و د هغه تصدیق کوو. و هدن و موعظه للمتقین، او دا انجیل لارښوونه وه، و موعظه و نصیحت للمتقین، د پرهیزګارانو دپاره. وليحكم اهل الانجيل بما انزل الله فيه، او پیسلی دی وکي انجیل والا بما پاغه سبان دی انزل الله فيه، چې الله نازل کړي په دې انجیل کې. دین ادا معلومی کې چې انجیل کې احکام او حکم بو. ومن لم يحكم بما انزل الله، او څوک چې حکم ونو کې بما انزل الله، پاغه کتاب چې الله نازل کړي، فاولائک هم الفاسقون، نو هغه چې دی فاسقان دی. ګوره، درې حکم او شو. څوک چې د الله په نازل شوی کتاب باندې حکم ونو کې کافر دي، څوک چې د الله په نازل شوی کتاب حکم ونو کې ظالم دي، څوک چې د الله په نازل شوی کتاب حکم ونو کې فاسق دي. که څوک د الله په نازل شوی کتاب حکم نه کوي، وایي چې دا له پکې چاره وړی دی، دا کافر دی. څوک د الله په نازل شوی کتاب حکم نه کوي، وایي چې دین خو د هندوانو قانون خو دی، دین خو د امریکې خو، دین خو مارکسیزم خو، نو کافر دی. بل تخوی، څوک د الله په نازل شوی کتاب حکم نه کوي، او چې دا قران او د دې قران حکمونه دا د دې زمانه د پاره نه دي، دا د امغه زمانه د پاره، نو دا کافر دی. څوک چې په دې قران باندې حکم نه کوي،
او وای چې د قران حکمونه نافذول قرین مصلحت ندی، مصلحت په انساني وضعي قوانینو کې ده، هغه کې فائدہ ډیر ده. نو چې دا څه کوي نو دا کافر. او څوک چې په اسلامي قانون او شریعت باندې فیصله نه کوي او سستۍ د وجنه، لټۍ د وجنه، تمبلۍ د وجنه او نور څه دنیایي ګټو مټو لپاره یو شي لپاره، نو دا ظالم ظلم کوي، ګناهګار دی، غټ ګناهګار. په دې خبره باندې پوه شو کنه؟ او دغه ظالم او امخکینی خو کافر شو، چا خو منکر دی او جاهد دی. او څوک چې د الله په کتاب باندې فیصلې نه کوي وی ویل دا فاسق دی. فاسق دلته مطلب دا دی چې دا د الله د اطاعت نه وته دی، خارج دی د الله د بندګۍ د اطاعت نه. دا د الله بندګۍ اطاعت کول نه غواړي، نه غواړي. نو کافر هم د الله د اطاعت او بندګۍ نه وته دی، او ظالم هم د الله د اطاعت او د بندګۍ نه خارج دی. خو دا ارچا خروج په خپل خپل اندازه دی، ارچا وتل په خپل خپل اندازه باندې. کافر ته بیخي وته دی، دا ظالم ته یو اندازې پورې وته دی. نو څوک چې د الله په نازل شوی کتاب فیصله نه کوي، د ده په پشت باندې چې دغه اره اراده او اره مفکورې، نو دا په هماغه هماغه اندازه باندې ظالم، کافر او فاسق. وانزلنا الیک الکتاب، او موږ نازل کړی دی تا ته کتاب بالحق حق سره، مصدقا لما بین یدیه من الکتاب، په داسې حال کې چې دا تصدیق کوونکی دی دغه کتاب چې د ده نه مخکې و، ومهیمنا علیه، مصدقا په داسې حال کې چې دا قرآن تصدیق کوونکی دی، لما بین یدیه چې د ده نه مخکې و، من الکتاب هغه الکتاب، هغه الکتاب کې تورات انجیل زبور ټول راغلی، ومهیمنا علیه، او دا قرآن مهیمن دی د الکتاب، مهیمن رقیب، شاهد، نگهبان، دا نگهبان دی، شاهد دی د الکتاب. په الکتاب کې چې څومره شیان راغلي وو د مخکې زمانې په پیغمبرانو په کتابونو کې، آیته ټول ته الکتاب ویل. په هغه الکتاب کې چې څه شی راغلي وو هغه دلته شته. دا د الکتاب د تعلیماتو نگهبانی کوي، د الکتاب د تعلیماتو حفاظت کوي، او د الکتاب د تعلیماتو ساتنه کوي. ټول دلته ساتلی پکې. فاحکم بینهم بما انزل الله، نو حکم وکړه د دې تر منځ د الله په نازل شوی قانون. ولا تتبع اهواهم، امر وانیگا د دې خواهشاتو پسې. عما جاءك من الحق، یعنی معرضا عما جاءك من الحق، په داسې حال کې چې ته اعراض وکې د هغه څه نه چې تا ته راغلی دی د حق نه. د دې خواهشاتو پسې مه روانېږه، په داسې حال کې چې د تا ته چې کوم حق راغلی چې ته د هغې نه اعراض وکې. د خلکو خواهشاتو پسې مزه. لکل د هر چا دپاره جعلنا، منگر زول من کوم ستاسو نه شرعتا و منهاجا، شرعتا یو شریعت، و منهاجا او د عمل یو لار. ولو شاء الله، او کدا الله اراده شوی وی لجعلکم امه واحده، مخامخه به تاسو ګرځولی وی یو امه. ګوره دا یو سوال جواب، سوال دا دی چې د انبیاو ټول یو دین راوړی دی، یو خبره راوړی ده، اساساتو کې ټول سره متفق دي. نو دا خلکو کې دا اختلاف څنګه دی؟ یهودیان دي، دا نسوارا دي، دا فلانی دي، دا فلانی دي. نو وی ویل چې لکل جعلنا منکم شرعتا و منهاجا، دین خود ټولو پیغمبرانو یو دی، خو ار چا ته پتا سو کې من ګرځولې دا شرع او منهاج، شریعت او د عمل لار. یعنی ار چا ته د هغه وخت د مصلحتونو او د وختونو د تقاضا غانو سره یو شریعت او یو راه عمل تجویز شوی دی، د هغه کل دین پر رڼا کې هغه ته یو راه عمل تجویز شوی دی چې په دې باندې ځي. په دې خبره باندې پوه شو کپنر؟ او کته دا وې چې دا شریعت دیم یو وې، او دا راه عمل او منهج دیم یو وې، لکه څنګه چې دین یو دی، دا راه عمل او منهج او شریعت دیم یو وې. نو الله وې دا خو ماته ممکن او خدا د مصلحت خلاف خبره وه. ولو شاء الله، او کده الله اراده شوی وې لجعلکم امه واحده،
تاسو به ګرځولی وای امته واحده. امته واحده نه مطلب دی مدارک لیکلی جماعتا متفقتا علی شریعت واحده. تاسو به داسې جماعت ګرځولی وای چې متفق به وای په یو شریعت. شریعتونه مختلف راغله. الله ته دا ممکن و چې تاسو په یو شریعت متفق کړی وای. حکمت په کیسه ده؟ حکمت دا ده ولکن لیبلوکم فیما آتاکم، لیکن دا دې دپاره الله مختلف شرایع لیږي چې وازمایي الله پاک تاسو فیما په هغه څه کوم په هغه څه کې آتاکم چې تاسو ته درکوي. امام رازی لیکلی من الشرایع المختلفه، هغه شرایع مختلفه چې الله تاسو ته درکوي په دې کې تاسو الله ازمایي، ازمایش الله کوي. اوس ګوره یهود او نصارا په دې کې وازمایل شو، الله قتل چې دې هغه اصلي شریعت مني، الله سره مینه ده، الله د دین هغه اصلي تعلیماتو سره مینه ده، او که خپل قومي دین یهودیت او مسیحیت سره مینه ده چې دا ولا زمون قوم کې جوړ شو همدا به منو بل شی ونه من. نو چې د آخر زمانه پیغمبر راغی نو کوم خلک وو چې د الله تابعداري کول او د دین تابعداري کول هغه پوه شو دا هماغه زوړ دین دی نوې ایډیشن کې راغی. نو راغله مسلمانان شو چې خلق کم قوم پرستو، چې کم خلق قبیله پرستو، چې کم خلق قوم پرستی کوله او قبیله پرستی کوله، هغه د اسلام نه او د دین نه زیاته دلچسپی د یهودیت سره وه، د اسلام نه زیاته دلچسپی د نصرانیت سره وه، د هغه شیانو سره دلچسپی وه. نو هغه یې پاتې شو بس مرض و پکې که نه. نو دا ازمایش دپاره الله ګوري چې د چا اصلي دین سره دلچسپی ده او د چا خپل قومي رواجونو رسمونو او شیانو سره دلچسپی ده. حق باندې چې د ده د قومیت ټاپه لګېدلې نه وي هغې پورې نه مني. دا خلک الله ازمایل ولکن لیبلوکم فیما آتاکم فاستبقوا الخیرات. نو تاسو یو بل نه سبقت وکړئ، یو مخکې والې وکړئ، الخیرات د خیر په کارونو کې او په نیکیو کې. الی الله مرجعکم جمیعا، الله ته ستاسو ټولو واپسې ده. فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون، نو هغه به تاسو خبر کی بما په هغه څه باندې کنتم فیه تختلفون چې تاسو په هغې کې اختلاف کوئ. و یعنی اصلی فیصله د دې اختلافاتو به الله رب العالمین په آخرت کې کوي. و ان احکم بینهم بما انزل الله، او ته د دې منځ کې فیصله وکړه بما په هغه کتاب باندې انزل الله چې الله نازل کړی. ولا تتبع اهواهم، او پیروي مه کوه د دوی د خواهشاتو. واحذرهم، او بیدار اوسه د دې په مقابل کې. ان یفتنوک، چې فتنه کې دیوانه چي، فتنه کې دیوانه چي. عام باز ما انزل الله، د باز هغه څه نه چې الله نازل کړي الیک تا ته. ان یفتنوک یعنی ان یصرفوک، چې راوا دې نړۍ تاو دې نکی، خطا دې نه باسي، خطا دې نه باسي. عام باز ما انزل الله، د باز هغه څه نه چې الله نازل کړي الیک تا ته. ګورا تا چې څوک خطا باسي خو داسې دنه شي خطا باستی چې تا ته وایي ټول دین پرېږده، ټول اسلام پرېږده، ټول شریعت پرېږده. تا باندې به کوشش کوي چې لږ لږ دی واړه. یو وخت کې به درته وایي پرده دونه مهمه مسله په دین کې نه ده، بل وخت کې به درته وایي د ښځو د سړو اختلاط دا دونه مهمه مسله نه ده، لږ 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 تا به بیلارې کوي. نو دلته الله پیغمبر ته وایي ته بیدار اوسه چې د بعض ما انزل الله نه تا خطا نه باسي. بعض ما انزل الله نه، نو دا خو الله پیغمبر ته وایي اورې خو مونږ ته کنه. پیغمبر خو نه د بعض نه خطا ویستی شو نه د کل نه خطا ویستی شو، خو مونږ ته الله وایي اصل کې. فان تولوا، کدی اعراض وکړو ډډه وکړه دوی د الله په کتاب باندې د فیصلې نه. فاعلم، نو پویشه انما یقینا یرید الله الله اراده لري. ان یصیبهم ببعض ذنوبهم، چې دوی ته تکلیف ورکوي، عذاب ورکوي. ببعض ذنوبهم، په وجه د بعضو گناهونو د دوی. و ان کثیرا من الناس لفاسقون، او یقینا ډیر د خلکو نه فاسق دي، سرکش دي د الله د امر او د اطاعت نه. د هغې دینداري او د دین نوم او مذهبیت هغه بیروحه کالبوتی، بیروحه کالبوتی. حقیقت کې د الله د امر نه خارج د یهودو د نصارا او مذهبیت همدغسې د ظواهرو او د سرسومو نوم پاتې شوی. روح جوهر سپرټ هغه ته وته هر شی پاتې شوی نو. افحکم الجاهلیت یبغون، نو خا چې دوی د شریعت فیصله نه مني
نو کم فیصله منی اف حکم الجاهلیت یبغون نو ولی دی دی جاهلیت فیصله غواړي داغی طلب کئی ومن احسن من اللہ حکمن او سوک خیستا دی دی اللہ نا حکمن پا فیصله کئی لقوم یوقنون اغا قوم تا چاگا یقین لری جاهلیت دی اسلام نا پرتن چی نور سمر قوانین دی چی دی اسلام کم مخالف قوانین دی اغیت اسلام جاهلیت دی زکا اغا دی علم پرانا کی نیدی تاکل شوی اغا دی زون تخمین پرانا کی تاکل شوی اغا دی دودرے کسانو چھٹلانو شراب خورو دی مشوری پا نتیجہ کی تاکل شوی دا پلیت انگریزان چیزا سشید بوی تیزی چھٹل دی چھٹلو گمانو ندی دی چھٹلو تخمینو ندی دی شرابیانو دی بدکارو گمانو ندی اگر دا علم پرانا کنی دی اگر طول جاہلیت اگر جاہلیت نوزکا اللہ دا شرعی قانون نپرتا و دینی قانون نپرتا نور قوانینو تا چی خلاف شریعتی چی خلاف شریعتی چی خلاف شریعت نہیں نخو خدی چی خلاف شریعتی اگر تاوی چی دا جاہلیت یو سڑی خزا چی سپی سر نکا کئی یو سڑی خزا چی اس سر نکا کئی اگر دنیا تا قانون جوڑی اگر دنیا تا لار خودی شی اگر دنیا رہنمائی کوئی شی اگر سو چا پارلیمان چی دا اجازہ ورکی چی او الگ دے بل سر نکاو تڑی اگر دنیا تا رہنمائی کوئی شی اخپلا دا سپلپن او دا زلالت او دا گمراہی او دا بد اخلاقی کندہ کی اخپلا پروت دے اب دنیا پا کم بس ہم اللہ را باندے روانی کی نوزکا اللہ ورطا جاہلیت وی نامی زکا ویلی چی اگر ازیو پا تلویزون کے ناس تو چی جاہلیت خواہ مغتا وی چی اگر دا مشرکانو کم قوانین جوڑا ول دا وسنی قوانون خو مدرین دی دا جاہلیت ندے اگر جاہلیت قدیمہ دے او دا جاہلیت جدید ہے پا جاہلیت قدیمہ و جاہلیت جدیدہ کے اس فرق نشتا ایم سود خوڑا دیم خوری ایم شراب سکل دیم خوری دین آگا خو جاہلیت جدیدہ دا دین خو اگر خزا سپی سرا نکانا کولا دا دی خزے کئی عربو کے بلکل لیواتت رواج نو دی قانونی جواز ورطور کو روائے کو گناہون خو انسانانو کے پیدا کی گی خو آگئی تا قانونی جواز ورکول تا خطرناک جرم دے نو دا سنگا جاہلیت نہیں دے دا آگئی خزم لوچو گرزے دے دا آگئی خزم لوچو گرزے تنگ آگا جاہلیتو آگئی جنکی پیدا کی دے خوالے دی دمور پخیٹا کے وجنی یو نبزیات نہ پیدا کی آگئی بچر تا یو یا دو جنکی وجلی دی پا ملیاردونو جنکی وجلی او خلق وجل بمونو منی خلق وصا زور دا جاہلیت جدیدہ دے یا ایوہ الذین آمنو اید ایمان خواندانو لا تتخذو الیہود و النسوارا اولیاء منی سے یہود او نسوارا دوستان بعضهم اولیاء و بعض بعض دوستان دید بعض نورو ومن یتولہم منکم او سوک چو پتا سوکی دوستی کی دے دوی سرا فإنه منهم نو یقیناً دے دے دوی دے جملے ندے یو مانا مدارک دا کرے فإنه منهم من جملتهم و حکمهم دے دا اغی دا جملے ندے دا حکم دا اغی حکم دے وہازا تغلیز شدید من اللہ فی وجوب مجانبت المخالف فی الدین وی دا سونا سخت خبر اللہ اکڑا چی دین کستا مخالفی تب آقا سر دوستی نکے وی ویلے چی تا اکڑا تا دا اغنے سونا سخت خبر اکڑا جساس ویلی کدا خطاب مسلمانانو تیی نفوہو اخبارن بیانہو کافرن مثلهم بے موالاتی ہی یاہم یعنی چسو کافرانو سر موالات کی دے دا امق کوئی گوندے کافر تے کدا اخبار او خطاب مسلمانانو تے دا معنی کردے دا قاضی ابو بکر جساس رازی مشہور حنفی عالم ان اللہ بے شک اللہ لا یهد القوم الظالمین ہدایت نے کئی قوم ظالم تا فتر اللذین فی قلوبہم مرض نتب ہوئی نیاغ خلق فی قلوبہم مرض چددی پجرونو کے مرض دے یسارعون فیہم اگئی تو سرعت نکار اخلی منڈ تڑھ لکی فیہم یعنی فی موالاتہم دے کافرانو پا دوستے کی دیر تیزی دیر عجلہ پکے کئی دیر سرعت پکے کئی چھے الازر یقولون وائدہ منافقان کمان کافرانو سر دوستی ونکو نخشاوی ریگو انتو سیبنا دائرہ
چې مونږ ته به ورسیږي کوم مصیبت دائره د زمانه گردش ته وای، یعنی زمانه به مونږ باندې کوم خراب گردش وکړي، د زمانه یو خراب گردش مونږ باندې راشي، حالات برا باندې خراب شي، تاوان برا ورسی، مصیبت. جواب: فعسى الله، نو شاید الله ان یاتی بالفتح، را ولی فتح مسلمانان ته الله فتح ورکی، او امر من عنده، یا یو امر او یو کار یو فیصله من عنده خپل طرف نه راولیږي. هغه داسې یو کاری چې د هغې نه دا معلومه شي چې اوس اسلام نور نه مغلوبیږي او دا بل خیر غالبي، داسې څه کار به الله مخې ته کړي. فیصبحوا، نو وبه ګرځي دا کافران علی ما، په هغه خبرو اسرو چې پټې ساتلی وې، فی انفسهم په خپلو نفسونو کې، نادمین پخیمان، یعنی فیصبحوا نادمین، دی به وګرځي پخیمان علی ما اسرو فی انفسهم، په هغه خبرو چې خپل نفسونو کې پټې ساتلی وې، چې والا کافران به موږ ته تکلیف رسوي، موږ هغې سره ځکه دوستی کوو، وبه وچې دا خو ټولې غلطې خبرې وې، فتح الله اسلام ته ورکړه، مسلمانان ته ورکړه، نو خپل نفاق باندې به پخیمان شي. ویقول الذین آمنوا، او وایي هغه کسان چې ایمان راوړی، هؤلاء الذین اقسموا، ولې دا هغه خلک نه دي چې قسمونه به کول، بالله په نامه د الله، جهد ایمانهم خپل کلک کلک قسمونه، انهم دی چې دي لمعکم، خامخا ستاسو ملګری دي، حبطت اعمالهم، نو برباد شو د دې عملونه، فاصبحوا خاسرین، نو دی وګرځېدل تاوانیان. مؤمنان چې د دې دا منډه تړله کافرو سره، او کافرو په ملګرتیا کې، او د هغې په دوستۍ کې دی دا منډه تړله ګوري، نو یو بل ته وایي چې دا هغه خلک نه دي چې قسمونه به خوړل چې تاسو سره دي، یعنی مسلمانان، یو بل ته وایي چې تاسو سره دي، یعنی موږ سره دي، دا هغه خلک نه دي. او اوس دوی په کوم بلا باندې اخته شو، دا دوی څه کوي؟ نو دوی وګرځېدل تاوانیان. یا ایها الذین آمنوا، اید ایمان خاوندانو، من یرتد منکم عن دینه، سوک چې مرتد شو په تاسو کې د خپل دین نه، فسوف نزدیدا، یاتی الله، چې رب ولی الله، بقوم داسې قوم، یحبهم، چې الله به هغې سره محبت کوي، ویحبونه، او هغې به الله سره محبت کوي. اذلتن، دا د قوم صفت دی، دا به داسې قومي اذلتن چې نرم به یې علی المؤمنین، په مؤمنانو باندې، مؤمنان سره به نرمی، مؤمنانو سره به نرمی کوي، عفو به کوي، درگذر به کوي، خوش اخلاقی به کوي. هو حلقه یاران تو بر ریشم کی طرح نرم، علامہ اقبال د مؤمن صفت بیان کړی همدغه آیات رڼا کې. هو حلقه یاران تو بر ریشم کی طرح نرم، رزم حق باطل ہو تو فولاد ہے مؤمن، رزم حق باطل ہو تو فولاد ہے مؤمن. وې د یارانو په حلقه کې وریخم غو نه نرم دی، چې د حق او د باطل مقابله بیا مؤمن فولاد دی، بیا مؤمن فولاد دی. اذلتن علی المؤمنین، مؤمنانو باندې به نرمی، عزتن علی الکافرین، کافرانو باندې به سختی. د دې څه معنی چې کافرانو باندې به سختی؟ د دې عام معنی خلک دا کوي ساده، چې په کافرانو به ظالمی، دې دا معنی ده. دې معنی دا ده چې دا به د کافرانو په مقابل کې شدیدی، د هغې دباو فشار دی به د الله د لارې نه ګرځوی نه شي، د هغې طرف نه لالچ، حرص، تطمیع، د چوکۍ پیشکش، د منصب او د عهدې پیشکش دی به د الله د لارې نه ګرځوی نه شي. کله چې هغې سره د اسلام او د کفر په منځ کې کومه معاهده، کومه خبره کیږي، دی به یو انچ د اسلام او د مسلمانانو د مفادو نه شاته کیږي نه، او سازش به نه کوي، یعنی دی په حق باندې، په دیندارۍ باندې او په دیانتدارۍ باندې به دونه کلکی چې نه فشار، زور او دباو، نه تطمیع، لالچ او منصب، مینه دی به شاته کوی نشي، او نه خپل شخصي مفاد به دی د دین نه شاته کوی شي، نه خپل قومي مفاد دی به د خپل دین نه شاته کوی شي، نه خپل تنظیمي مفاد دی به د خپل دین نه شاته کوی شي، او نه خپل ملي مفاد. ملي مفاد خو اوس خل ډېر مقدس ګڼي کنه، خو د دین نه مقدس نه دي. خپل ملي مفاد، قومي مفاد، ملکی او وطني مفاد به هم د دین د غوښتنو نه شاته کوی نشي. هر شی چې د دین د غوښتنو سره متصادم کیږي او ټکر باندې راځي، دی به هغې کې کلک ولاړي چې نه داسې نه کوم. دا مطلب دی اعزتن علی الکافرین، یجاهدون فی سبیل الله، جهاد به کوي په لار د الله کې،
ولا يخافون لومة لائم او نبيريغي د ملامت نبيريغي لومة لائم د ملامت يا د ملامت كونكينا اي بدا الله پلار کے جات کے کسوک ار ٹاپا پہ لگئی ار نم پک دی ار مہر پہ لگئی نو لگئی دی کنا خدای بدا الله پلار کے جہاد کی خوب صحیح طریقہ پہ گئی ذالک فضل الله داد الله مهربانی دا یؤتیه من یشاء الله ورکی اغا چاته چې اغه ته اراده وشي والله الله واسع علیم پر اخدست دی علم والا دی انما یقینا ولیکم الله دوست تاسو الله دی ورسوله او در رسول داغه والذین امنوا خلق چی ایمان راوړي والذین امنوا خلق چی ایمان راوړي الذین خلق یقیمون الصلاه چې قائم منز و یوتون الزکاة و زکات ورکی وهم راکعون او غیر رکوع کون کی یعنی الله ته تابع الله ته ټیټی الله ته سر خم کړی ومن یتول الله او سوک چې دوستیو کې الله سره و رسوله او الله رسول سره والذین امنوا او هغه کسانو سره چې ایمان راوړی فإن حزب الله هم الغالبون نو بشک ډله د الله چې د اندی به کامیابیږي اندی به غالبیږي خو ته به مؤمنان به خپلو کې وحدت کوي خپلو کې به سره دوستی کوي او الله سره به خپل تعلق درسته و سمینو امدا بغالبیگی یا ایها الذین آمنوا اے دی ایمان خوندانو لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا و لعبا یا ایها الذین آمنوا اے دی ایمان خوندانو لا تتخذوا منی سی الذین آغا کسان اتخذوا دینکم چنی ولے دستاسو دین هزوا پو ٹوکا و لعبا او سامان تفریح چکه مخال کو استاسو د دین لعب جوړ کړي د تفریح سامان جوړ کړي ټوکه په کوي په دین باندې خیل خاندي په کوي او دین باندې ټوکه هوزو ټوکه ته لعب د تفریح سامان د دین نه جوړ کړي منی سي اغې په سشي باندې منی سي دا سوق دي چې دا کار کوي من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم اغه کسان چې کتاب ورکول شوې تاسو نه مخکې يهودو نه سواره وي خادم دغه دي وینه نور کافر مشته رقم رقم کافران به قیامت پورې پیدا کیږي څوک په یو شکل کې راځي څوک په بل شکل کې راځي ول کفار او ټول کفار چې په ار نو ار شکل ار عقیده باندې اولیاء دوستان دا سر سره یا ایه الذین امنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دینکم هزوا ولعبا من الذين اوتوا کتاب من قبلکم والکفار اولیاء یعنی دوستانی منی سی واتقوا اللہ وہ یرے گی دا اللہ نا پا دوستی دا کافرانو کی یعنی دا کافرانو دا دوستی پا معاملہ کی اللہ نا وہ یرے گی گورا اگر سر دوستی ہونا کی ان کنتم مؤمنین کئی تاسو مؤمنان و اذا نادیتم الی الصلاة او چکل تاسو غکا و ایمان زتا دا آزان اتخذوها حضوا و لعبا دی نسی دا آزان دا غ حضوان پٹوقا ولعبا او دا تفریح سامان خلخندی پہ گئی مذالک بیانہم قوم لا یعقلون دا زکر چی دا دا سی قوم دے چی عقل نلری دین پوریم خاندی عبادت پوریم خاندی دی کی خوچا تا سی ضرر نشتا دیکھا قلو آئے اہل الكتاب اہل کتابو حل تنقیمون مننا دا حل التا استفہام انکاری دے یعنی ما تنقیمون مننا تا سبت نگنی زمانگنا ما تکرہون مننا تا سبت نگنی زمانگنا الا مگر دا خبره ان آمنا چې موږ ایمان راوړی دی بالله په الله باندې و ما انزل الینا او په هغه کتاب چې موږ ته نازل شوی و ما انزل من قبل او په هغه کتابونو چې مخکې نازل شوی و ان اکثرکم فاسقون او بشک اکثر تاسو نه سرکشان دي د الله د اطاعت نه سره وتی په هغه يهودیت هم صحیح ولاړ نه په هغه نصرانیت هم صحیح ولاړ نه په اسلام هم ولاړ نه تاسو د سره د الله تابعدار نه د الله د تابعدارۍ نه سره وتی یو مذهب او دین کې نه پته خبره باندې پوښو کې چې کې نه تاسو موږ سره پتی عزت کوي چې موږ الله منلې دی تورات هم منلې انجیل هم منلې قران هم منلې دا د عزت خبره ده خو تاسو کتابونه موږ منو نو دې مطلب دا رته تاسو اصل کې فاسق یې تاسو نه تورات ته بيداری کوم نه انجیل نه د بلشي نه د بلشي قول ورته وایا هل انبئکم بشر من ذلک ایا تاسو خبر کوم د دې رم پناکار شي باندې یعنی د فسق نم پناکار شي دلته خو د فسق فتوا لګولا د دین په ناکار شي باندې خبر کوم مصوبتن د اجر لمخې او د ثواب لمخې او د بدلې لمخې او د جزا لمخې عند الله په نزد الله چې د اغې جزا د فسق نم بدتره د الله په نزد اسوګ دي چې دینم خطرناک دي من هغه خلق دي لعنه الله چې الله په لعنت کړي وغضب علی وغضب پکړي وجعل منهم القردة والخنازير
او ګرځولیو د هغې نبي زوګان او خنزیران و عبادت طاغوت او هغه عبادت د طاغوت کړی و دا یې ښه ګزار ورکړ. یعنې تاسو ته خو مې دا ویلې چې فاسق یې، تاسو مشران نه مې خنزیران جوړ کړي وو، شادیان مې جوړ کړي وو، او هغه د طاغوت بندګي کړې وه او زه پرې غوسه وم او ملعون کړي مې وو، هغې د خدای پټکار او لعنت پې باندې پرېوتی و. تاسو هغه وخت نه همدغسې خلک روانې اولائک شر مکانا، اولائک دی چی دی شر مکانا، ناکار دی په مرتبه کې او په درجه کې، و ادلو او ډیر گمراه دی، ان سوا السبیل د درسته لارې نه. الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله محمد وعلی آله وصحبه اجمعین. الله رب العالمین خدای دې ورونو ته اجر ورکړي، یوه یوه لحظه الله قیمتي کړي، دا روژه خوله باندې او تکلیف باندې ناست او قرآن اوري. الله ته دې قرآن د برکت د دنیا مشکلات هم حل کړي، د آخرت مسائل هم حل کړي. الله ته دې قرآن د برکت په چا باندې قرض د قرض نه خلاص کړي، څوک بیماران زما په شمول الله ټول ته شفا ورکړي. الله رب العالمین خدایا د چا مشکلات تی مشکلات حل کړي. الله دې وطن کې امن او خیر قائم کړي. وصلی الله علی النبی الکریم. پیمان فیلم مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه های اجتماعی.